د یو بریالي عملیاتو لپاره روان دي. د مزار شریف ښار اتم ناحیه نور خدا سیمه کې دا د الکولي مشروباتو هغه کارخونه ده چې له څه مودې راپه دې خوا د 209 الفات قول اردو کشفي ځواکونو له لورې تر څار لاندې وه چې پکې شاوخوا 300 بوتله څښونکي الکول کشف او ضبط شوي. موږ له سرحد څخه چې کوم مشروبات راوښتي وو په بوشکو کې هغه مو تعقیب کړي وو، د هغې په مورد مو یو نفر ونیوی. بیا د هغې طریقې څخه موږ ته په مزار کې اوومه حوزه کې د نور الخدا په سیمه کې یوه حویله یې راته وښودله چې په دغې کې موږ دغه شیان په بوتلو کې اچوو او دغلته یې جوړوو. بیا دې ځای څخه ټاپي او شای دلته پخ کوو، بیا نورو ولایتو ته استوو. نو په دغې مورد باندې موږ نفر نیولی دي او دغه نور ولایتو کې چې کوم ځایونه دی ټول راته په ګوته کړي دي. انشاءالله په هغو پسې عملیات روان دي، انشاءالله چې هغه به ډېر ژر لاسته راشي. ورته مهال د 209 الفات قول اردو ویان میشتو ولسونو ته د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي. وایي خلافکاره ډلو ته به اجازه ورنه کړي چې د امنیت تر څنګ غیر اخلاقي کړنو ته لمن ووهي. په سمت شمال کې د 209 الفات قول اردو قومندانۍ اړوند دفاعي ځواکونه ستاسو په خدمت او چوپړ کې دي. هر هغه څوک چې د دې هیواد او د دې هیوادوالو د دې ولس او د اسلامي نظام په مقابل کې خنډ او ځنډ جوړوي، هغوی به انشاءالله العزیز قانون منګولو ته سپارل کیږي. بل لور ته بیا بلخ میشتي ولسونه د دا ډول ناوړه کړنو مخنیوي ستاینې تر څنګ د سرتیرو لاسته راوړنې او د شته امنیتي فضا هرکلی کوي. و په دې باندې خوشحاله یو، د دې طرفدار یو، د دې پلویان یو چې په هر ځای کې دا رقمې فتنې باید هغه له منځه وړلی شي. دا داسې یو مضر مواد دي چې په دې باندې آینده نسل زموږ خرابیږي. هر هغه څوک چې ځان ته مجاهد وایي، مسلمان وایي او طرفدار دی اسلامي، باید د دغسې شیانو باندې پرده راکش نه کړي. چې کوم څوک چې پوهېږي چې کاروبار یې کوي، هغه باید ونیول شي، د قانون منګولو ته وسپارل شي. موږ په دې باندې ډېر خوشحاله یو، له مجاهدینو چې دلته راغلي زحمت یې وسته ټول انشاءالله ته خوشحاله دي. دا شاخوا همسایګان ټول زین خوشحاله دي انشاءالله. د هیواد شمال کې د 209 الفات قول اردو کشفي او امنیتي ځواکونو له لوري دغه کارخونه داسې مهال له منځه وړل کیږي چې تر دې وړاندې هم اړوندو سیمو کې دې ته ورته کارخونې کشف او په تړاو یې لسګونه تورن کسان د قانون منګولو ته سپارل شوي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ.